بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دیت طالبان سورۃ انبیاء وی خدا انبیاء صلوات الله علیهم دغه کیسی پکې دي. څومره رکوګان لري او څومره آیتونه لري تیاری لیکلې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب للناس نزديس خلق دي پارا حسابهم حساب جزاد دوي وهم في غفلة معرضون. دوي پا غفلت کی دي اعراس کون کی دي لإيمان نا. طالبانو امام قرطبی لیکلی دی یو صحابی وای غ دی صحابی خټی کولی بنای کوله کور کی څه شی جوړول. نو صحابه او بد عادت یو ورځ صحابی راغی پښتنه وکړله د نبی صلی الله د یو بل صحابی نه وی څه چل ده وای نوې قران نازل سوی وای څه شی دی پکې دا صورت ورته ویلې. نو هغه خټی کولی خپل لاسونه یې څنډ وهل وای بس نوره بنا نه کوم په ما دې قسم وي چې قیامت دومره نږدې ده دومره جای لرم چې پناه مې پکې اوسي نور بنا ته څه ضرورت ده بنا نه تیر سو وای بنا نه کوم بنا ته مې ضرورت نسته ده. اقترب للناس حسابهم. اقترب نږدې سو خلکو ته حساب جزا دی دوی وهم في غفلة معرضون. او خلق په غفلت کې دي عراس کوون کې دي لإيماننا. وما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث. ما يأتيهم نراز دويتا من ذكر يو نصيحة لترف دربنا محدث نوي إلا استمعوه مگر دوی وغرت نسي پدسی حال کی وہ دوی اوری پدسی حال کی وهم یلعبون چې دوی مستیګانی کوي لوبی کوي. لاهیتن قلوبهم لاهیتن پدسی حال کی چې مشغول وی زړونه دی دوی. نو طالبانو امام رازی تفسیر کبیر کې لیکلی دی معتزله د دې آیات نه استدلال کوي چې قرآن حادث ده. نو بیا اغه ورته جوابونه کوي د اهل سنت والجماعت د اهل سنتو د طرف نه ورته جواب کوي. یو جواب دار طالبانو قران کلامی نفسی چې دا قدیم ده او دا ما بین دفتین د الفاظ چې دي دا بیا حدیث دي. ما یاتیهم من ذکر من ربهم محدث. محدث یعنی معنا دغه الفاظ چې دوی ته راځي دا نوی نوی دي دینا مراد هغه کلام نفسی نه ده چې هغه قدیم ده. امام رازی خبره ورته ډیره وګده کړي. و اصر النجوا او پټوی دوی هغه پټې خبرې. الذین هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی څه وایي. هل هذا الا بشر نده دا د محمد صلی الله علیه وسلم إلا بشر مثلكم دا یو بشر دا په مثل دی تاسې. افتأتون السحر تاسې ورتک کوئ سحر تا وأنتم تبصرون تاسې خو یې وینئ چې دا جادو سحر دا. نبی علیه السلام ته به ساحر ویلې. نبی علیه السلام به کمی خبرې چې خلکو ته کولې نو هغې ته به سحر ویلې. نو دوی به ویلې هل هذا إلا بشر دا کم نبی چې دعوه د نبوت کړې ده دا خو بشر ده د تاسې پشان. نو تاسې ساحر ته ورځئ او وینیم چې د کار سحر او جادو ده. دا طالبانو هر وخت کې د هر باطل دا عادت وي کله چې میدان تر نه وګټې بیا داسې مزخرف دلایل وایي چې اتې عقل نه مني. داسې دلایل وایي چې هغه بیخي دلایل وینه داسې دلایل بیا وایي الله پاک شرموي. نن معاصره دنیا کې طالبانو د دنیا لوی نظامونه چې په ګونډو سي بیا په بل چا وراړوي او نسبت بل چا ته کوي. دوی سره چې ټوله دنیا راغلې ولاړوي هغه ایڅ
او خپل تر بیا په پر باندې بدلوي. نو طالبانو دا د هر وخت د باطلو عادت ده. د رسول علیه السلام حق خبرې، د رسول علیه السلام حق ویناوې، هغه طالبانو دوی بیا په دې پټولې چې دا سحر او جادو ده. قل ارتوا یا ربی یعلم القول، رب دی ما چې دا علم لري په قول باندې، فی السماء په اسمان کې، والارض په مځکه کې، وهو السمیع العلیم، الله سمیع دا، الله علیم دا، الله اوریدونکی هم دا، الله عالمم دا، په هر څه شی باندې علم لري، د انسانانو په ټولو احوالو باندې علم لري. بل قالو، بلکې دغه کفار وایي، اضغاث احلام، دا ګډوډ د خوبونو دي، دا قرآن ګډوډ خوبونه دي. بیا وایي بل افتراه، بلکې دی د ځانه جوړ کړی. بیا وایي بل هو شاعر، نه دی شاعر دا، دوی په خپله یوه خبر نه دي. کله وایي ګډوډ خوبونه دي، کله وایي له ځانه یې جوړ کړی، کله وایي رسول علیه السلام شاعر دا. فلیأتنا بآیة، را دیوڑی مونږ ته یو آیت، کما ارسل الاولون، دا کافران وایي. فلیأتنا، را دیوڑی مونږ ته، بآیة یو معجزه، کما ارسل الاولون، لکه چې پیرا لیږل سوي ول پخوانی انبیاو چې ځان سره معجزې راوړي. نو دوی نبی علیہ السلام د می یو معجزه راوړي. څومره معجزې طالبان رسول الله راوړلې، کله ایمان راوړ. ابو جهل ته د رسول الله په لاس کې تیګو شاهدی ویلې، کله ابو جهل ایمان راوړ. د مکه مشرکانو ته لویه معجزه شق القمر چې قرآن پہ نازل شو، از السماء او تور تویم احادیثو کې تقریبا حد تواتر ته ورسېده، کله ایمان پہ باندې راوړ. دا سې مازی تنگول کې دلایل راوړ، ورته چې دلیل ورته راوړي به در سره نه مني. بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر فلیاتنا بآیت کما ارسل الاولون. ما آمنت قبلهم من قرية، ما آمنت، ایمان ندر وڑی اللہ وی مخکل دوین، من قرية یو اهل دی کلیو، اهلکناها چی من حلا کری دی، افهم یؤمنون، آیا دوی ایمان راوڑینا. یعنی دا اللہ عادت بداو چی چا با معجزو گختل اور ترابی وڑو، ایمان بیران اول پی اللہ پاک با عذاب پی باندی راوستو. وما ارسلنا قبلك، مونږ ندرا لیگلی مخکل تانا، الا رجالا، اغم سڑی ول نوحی، مونږ با وحی کورتا، الیهم دویتا، فاسألو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، پختنو کا لاهل ذکرنا، اغا چوک چی پوهان دی، ان کنتم لا تعلمون، که تاسی نپویدلی، بید علماو نپختنه وکی. نو دا تقلید سو طالبانو، بعضی خلق تقلید نمنی، نو طالبانو تقلید دی پاردایاتا، فاسألو اهل الذکرین کنتم لا تعلمون. نو اوس دنیا کې طالبانو ار څوک چې د دې مدعیان دي چې وایي مونږ تقلید نه منو، تقلید شرک ده، د دې پلارم د تقلید نه نسی وتلی، بیرته دوی هم مقلدین دي. صرف دومره کوي مونږ ته وایي د اسلافو مه کوئ، د متاخرینو وکوئ. بیا هم طالبانو څوک د عبدالوهاب نجدی دي، څوک د علامه ابن تیمیه دي، او څوک د علامه ابن القیم دي، او څوک په متأخره زمانه کې د بل چا مقلدین دي. د چا پلارم د تقلید نه نسی وتلی، خامخا به تقلید کوي. طالبانو امام قرطبی دلته لیکلی، یو سړی چې پستر ګړوند وي، اچې تقلید ونه کی، داړون سړی چې تقلید ونه کی طالبانو هدف ته رسیږي. تقلید معنا یو ډون سړی دا، د یو چیرته ځي، داړون سړی چې د چا تقلید ونه کی لاره پیدا کوي سي نه. نو تقلید بغیر د اعمان، نو دغه هغه څوک چې علم نه لري
هغه هم دسې دي لکه عما وړانده غوندې. نو نو چې ړانده سول خامخا به د یو عالم تقلید کوي، د یو عالم نه به پوښتنه کوي، د یو عالم قول به نقل کوي، د یو عالم خبرې پسې به اقتدا کوي. دی کله اجتهاد کولی شي په یو مسئله باندې. نو ځکه علما وایي چې تقلید چې ده ستا ده په اسلام کې. او بیا تقلید خو خپلې مرتبې هم لري. طالبانو کله داسې تقلید هم نه چې بیخي تر حد نه یې خواته ور واوړې، بیخي زه تې به چیچې لیکلي هغه خیر ده، کم چې حق ولا په تقلید کې هغه به یې سړی ومني. اوس طالبانو مونږ باندې بعضې وخت اعتراض کیږي چې تاسې هم وچ مقلدین یې. وچ مقلدین نه یو طالبانو. د مونږ د احنافو په مذهب کې مونږ خالص د امام ابو حنیفه مقلدین نه یو. د امام ابو حنیفه رحمه الله او د صاحبینو په مذهب کې چې کم اختلاف ده، په دوه ثلثینو کې طالبانو د امام ابو حنیفه، یعنی ټولې مسائل چې د امام ابو حنیفه او د صاحبینو کې دوه ثلثین اختلاف ده پکې، یعنی درې برخې چې کې دوه برخو کې صاحبین اختلاف کوي له امام صاحب سره، په یو کې ورسره اتفاق کوي. هم په ډیرو معاملاتو کې طالبانو فتوا د صاحبینو وي، که چا هدایې ویلي وي خیرینۍ هدایې، څومره مسائل چې راځي هلته د صاحبینو په مذهب فتوا وي. نو که موږ وچ مقلدین وای طالبانو د حق طرفداران نه وای، بیا مو د امام په مذهب ولې فتوا نه کوله چې د صاحبینو په مذهب مو دومره ډیرو مسائلو کې فتوا کړی او موږ حق پسې ګرځو. نو دې ټکي ته مو فکر وي طالبانو. وما ارسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليه فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أم يوا خبر بيا بلست طالبانو أغا دادة تي إمام شوكاني پا تقليد پرت كي كتاب جوڑ کري. نو وي چاتر نپختنا وکرلا چي سيد تقليد ناروا بلي، خوزا سان پختنا در نکوم. دغا زیاد ابن انعم الافریقی ضعیف الحدیث تک قوی ده، یو څه خو بوای کنه یا بوای ضعیف ده، چا ویلی چی ضعیف ده فلان ویلی دی، بیا تقلید سو کنه، بیخی پریک ده تقلید ناروا. رازه و محاکمه وکو ده جرح و تعدیل علم که سړی چی تقلید ونه کی بغیر ده تقلید نلاره نسی پیدا کولی. ده طالبانو جرح و تعدیل که مثلا یحیی بن المعین، علی ابن المدینی، امام احمد ابن حنبل، دا دغو اقوالو بمنی پکی، یا با دا ذهبی قول منی او یا با دا داری قطنی منی او یا با دا فلان منی. طالبانو نصف دا میلیون معنا 1500 کسان رجال حاملین دا حدیثو دی، 1500 کسان حاملین دا حدیثو دا رسول الله دی چې دا حدیثو پسندونو کې راضی او بخاری او ابن عساکر او مثلا په سید ابن خزیمه او طبرانی او فلان کې دا کم رجال چې راځي 1500 کسان دي. دا 1500 کسانو په اړه چې پښتنه کوي، یا به د ابن معین نه کوي، د یحیی ابن المعین نه، یا د علی ابن المدینی نه، یا د امام احمد ابن حنبل نه، یا د داری قطنی نه، یا د ذهبی نه، یا د فلان نه، چې کم ائمه د جرح او د تعدیل دي، دا څنګه سړی ده ضعیف ته؟ چا ویلي ضعیف ته فلان وي؟ نو بیا تقلید څه کنه؟ نو تقلید تور ته شرک وایې، پلار دې هم د تقلید نه نسی وتلی. اما طالبانو دا به منو چې تقلید کوم کله موږ او تاسې بیخي د حد نه تیری کوو. یو ورځ یو اخوند تقریر کوو، وایي څوک چې له یو مذهب نه بل مذهب ته ځي سوچ کاپر دی، وایي فتوا هندي کې لیکلي دي، دروغې ویلې طالبانو. انتقال من مذهب الی مذهب، څلور مذاهب حق دي، ولې یو مذهب نه سړی بل مذهب ته وړي؟ نانه روا ده څلور مذاهبو کې چیرته چې تحقیق راغی درته کوم. یې طالبانو باید تاسې د عوامو غوندې تحقیقات ونه کوئ، ذهن مو د عوامو نه وي، تاسې د علماو په مرتبه کې. یو مذهب نه بل مذهب ته څومره تاریخ کې احناف علما اوښتلي، څومره شافیان حنفیت ته اوښتلي، څومره امام طحاوي طالبانو شافي له حنفیت ته راواوښت که روا نه اوښت، څوک یې په کفر فتوا کوي؟ په لویه دوره کې موږ د ده کتاب هم وایي. طالبانو ځان نه به خوندان نه جوړوي. اما صحیح ده، څلور حالت لري. بعضې حالتونو کې سړی ګناګاریږي چې د هوا دې پاره ځي. موږ په اصول فقه کتابونو کې آخر کې یو بحث کدو، تلفیق دې ته وایي، د خواهشاتو دې پاره چې له یو مذهب نه بل مذهب ته اوړي. جزیل المواهب فی اختلاف المذاهب قد الف هذا الكتاب علامه سیوطی، اصل کې کتاب فی اختلاف امتی رحمتون کې جوړ کړی، د حدیث څه مرتبه لري هم بیا دغه مسله باندې ښه تحقیق کړی ده، او ډیرو علماو کړی. که چیرته جی راغی درته کوم.
وما جعلناهم جسدا وما جعلناهم مونږ ندي ګرځولي د انبیا دس جسد لا یاکلون الطعام چې دوی دې نه خوري طعام وما كانوا خالدين وما كانوا ندي دوی خالدين همیشه اوسیدونکي ثم صدقناهم الوعد بیا رښتیا کړه مونږ له دوی سره وعده د نجات یعنی دوی خو وایي چې انبیا چې یعنی پخواني انبیا هم داسې جسد نول چې طعام دې نه خوړ او نه په دنیا کې همیشه ول بلکې طعام یې هم خوړ او په دنیا کې هم همیشه نه اوسېدل ثم صدقناهم الوعده بیا مو رښتیا کړه له دوی سره وعده فانجیناهم بیا مو نجات ورکړه دوی ته ومن نشاو هغه مو چې خوښه وه واهلکنا المصرفین الله وی مونږ هلاکړل هغه څوک چې اسراف کوونکي ول لقد انزلنا الیکم کتابا مونږ نازل کړی تاسې ته کتاب فیه ذکرکم په دې کتاب کې دې تاسې ذکر ده افلا تعقلون ولې نه پوهیږئ چې بیا ایمان راوړئ وكم قصمنا من قرية دير دكليون من دير من توتي توتي كرل من قرية دكليونا كانت ظالمة كلي ظالمو يعني أهله ظالمو مجاز دا وأنشأنا بعدها قوما آخرين وأنشأنا بعدها رفيدا مكرل پس لدينا قوما يوب القوم آخر فلما احسوا باسنا كلتي وتك دوي پیدای کدیم عذاب اذا هم منها يركضون نغهان دوی ناصاب دوی لدی عذاب تختی دون کی ول تختی دل لا تركضوا ما تختی گئی ورجعوا وگرزی گئی الى ما اغشت اترفتم فيه چتا سنعمتون پکی حاصل ول ومساكنكم خپلو مسکنونو کورونو ته لاړ سئ لعلکم تسألون د دې دپاره چې تاسې نه سوال وکړل سي ملایکې پوښتنه درنه وکي قالو وویلې دوی یا ویلنا ای دې مونږ هلاکت را حاضر سا انا کنا ظالمین مونږ خو ظالمانو فما زالت تلك دعواهم همیشه دغه دوی غوښتنه وه دغه دوی غوښتنه وه حتى تر دې فما زالت تلك دعواهم همیشه دغه دوی بلنه وه غوښتنه یې وه حتى جعلناهم حصيدا خامدين تر دې چې ومو ګرځول حصيدا لو كرل سوي خامدين يخ پرات يعني داس ول لك غنم چې لو کې پراتوي دویم سړی چې مړ سي يخ سي کنه حرارت د بدن یې ختم وما خلقنا السماء والارض الله وي مونږ نه د پیدا کړی اسمان هم ځکا وما بينهما او هغه چې په ما بین کې د لاعبین عبس مو ندا پیدا کړی لو اردنا کمون اراده وکو ان نتخذ لهوا چی ونیسو لهوا اسباب د لهوه لاتخذناه مون بنیولیو یا لو اردنا ان نتخذ لهوا کمون الله وی کدی من خوکا وی چی مون نیولی وی خدا زان دی پارا لاتخذناه مون بنی ولی و من لدنا دی خپل طرفنا ان کنا فاعلین کمون دا دی کار کون کی وی بل نقذف بالحق على الباطل من ولو پا حق باند باطل ولو فيدمغه بیا من دا باطل ونیکو حلاککو فإذا هو زاهق
ناگاهانا بس دا باطل ختم سی باطل سی لار سی ولکم الویلو تاسو دی پار حلاکت دا ممال غشینا تصفونا چی تاسی اللہ پی موصف کوئی کل اللہ تا خز کل ولد ثابت وئی دا دی وجن اللہ تاسی تا حلاکت در کوئی ولہو من فی السماوات والارض اللہ لرغ شیان دی چی پاسمانو نم زک کی دی ومن عندہو او اغچ دا اللہ سر دی لا یستکبرون عن عبادته خبر نکی دا ملائکی لعبادت اللہ نا ولا یستحسرون او نستڑکی گی ملائکی لعبادت اللہ نا طالبانو دا ملائکو عبادت وی دا سی دا لکا دا انسانانو سا غندے سڑای چی سا باسی کلا سڑای سڑی کی گی نو ملائکیو تم دا عبادت دا سی دا لکا دا منگ سا غندے اللہ پاک دا سی پیدا کری یسبحونا تسبیح وای دوی دشپی و النهار دورزی لا یفترونا دوی نستڑی کی گی نزعفان کی گی ملائکی ام اتخذو آلیہتا ایا دوی نیولی آلیہا من الارض لمزکنا و هم ینشرون او دوی چی دی زوندی کون کی دی ایا دوی ام اتخذو ایا نیولی دوی آلیہتا خدایان و معبودان من الارض دمزکنا بوتانی جل کری خدایان و هم ینشرونا چی دوی با هم مڑی زوندی کوی نا دوی دا دوی خدایان مڑی نسی زوندی کولی طالبانو امام ذهبی پسیر علام النبلا کلی کلی دی امام ذهبی طالبانو دا دنیا یو للوی مؤرخینو ندا شافی مذهبی عالم تیر سوی تر حد ندیر لوی عالم تیر سوی دا علامہ ابن تیمیہ شاگردم دا خب ابن تیمیہ پرت کیم یو کتاب جوڑ کڑای دا غیت دا نصیحت تے پارا یو کتاب ذهبی تا لے گلائی دا چی ابن تیمیہ تم بیخی دا حد نباز مسائلو کی تیر سوی و شاگردیم دا خوغت دا نصیحت کتابم جوڑ کڑای دا غیر مقلدین چی اوس یا دا ابن تیمیہ دیر محبین چی دی آغا دا کتاب دفاع کیوی نا دا کتاب دا نا دا جوڑ کڑای بل چا جوڑ کڑای یا دا سر واغا سر چا خبری کئی خونا صحیح خبرم دادا چی دا کتاب دا ذهبی کتاب دا نو اللہ پاک طالبان اور تا تر حد ندیر لوی علم ور کڑای دا خصوصا پا تاریخ کے پا اسلامی تاریخ کے پا جرح و پا تعدیل کے اللہ پاک دا تر حد ندیر لوی علم ور کڑای نو امام ذهبی سر علام النبلا کی لکی وی دا عمر ابن جموح دا یو صحابیو لشہداو دا احد نو عمر ابن جموح پا پخباندی گوڈو دی وای وای مالا ایمان نو را وړی من څومره قمقل خلق وای من څومره سادهگان ولو وای دی ما یو خدای وو د دې خدای به می په زعفرانو ککړ ک عطر به می پیو وهل د تیګې نه جوړ خدای وو همدا به می کې خود ډیر عزت به می ورک چې نن به خدای په موږ باران کوي او دا به کوي واغه به کوي وی نوی زلمیان مجاهدین صحابه پیدا سیول ته پیغه کې یو د زویمو معاذ ابن العمر ابن الجموح قاتل دا بی جهل وغم طالبانو او تنور زوانان صحابه پیدا سیول نو غیبه دی پټ د شپې عملیات کول خلق به تورو رول او خدایان به مړ کول نو دماغ خدای ته اراده کړی وا نو دماغ خدای د شپې وړیو چیرته پکې ناراب کیا چوالیو ویزه چې سهار راجیک سوما چه خدای لټوم لټوم پیدا می که پکې ناراب کې پروت وا خدایا دا څومره غټ کافران دي چې دما خدای نه حیا نه کوي په تشناب کې اچولای دا می رواخیست و می منځ خدایا دا څومره ظلم در سره سوی بیا می دا خدای رواخیست اوم دا می بیا و منځ بیا می په زعفرانو کو بیا می عطر پیولو بیا می دا خپل خدای کې خود دویم شپه بیا وړای دا بی پکې ناراب کې اچولای دا بیا می راوڑ بیا می اومینزه خو اللہ چی چا تا ہدایتو کی من یهده اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ بیا نن
مینن می ورتویل خدایا ز غلط سوایم خدایا تا سره تور نست ده زکه ته چی نسې کوای نن تور په غاړه کې دراچوم هر سړی چې در تراغې چې تی وړلی نو په تور به یو هي ویده ته می تور په غاړه کې رواچوله تور می رواخیستله غاړه کې می رواچوله د خپل خدای ته نن بیا ظلمی او ارهابیین نن بیا راغلل نن بیا مسعرین د حرب راغلل نن د ابو جندل ملګری بیا راغلل نو بیا یې توره ترنه راواخیستله دا خو غنیمت سو هم نن بیا راوړ په لغت وی وه بیا یې په کناراب کې واچاو نو چې واچاو سبا ته عمرو بن جموح بیا راغی خدای نسته بیا تشناب کې پروت چې راوی ویسته دم یو څو لغت یې وه وی ته خدای نه یې که ته خدای وای نو ته معبود وای او تا کارونه کولی سولی نو نن خو می تورم در کړله ته چې د خپل ځان نه دفاع نسې کولی نو د بل نه به څنګه دفاع وکې ته دومره بغیرته یې مونږ تا څومره ښه ساتو څومره د عزت دې ساتو چې ته د خپل ځان نه دفاع نسې کولی ته به ما باندې څه شی وکې وی راغلم هغه ارهابیینو ته هغه صحابهو ته چې نوي ترورونه یې شروع کړي وه هغې ته مې وویلې چې رسول الله ته مې ورولی رسول الله ته راوستم او بیا وی رسول صلی الله علیه وسلم ما بیعت می وسره وکړه د اسلام ایمان می په باندې راوړ بیا الله پاک طالبانو دومره لوی قربانی تر نواخیسته چې کله د احد جهاد پیښېده نو د دې څلور زمن طالبانو د احد جهاد ته تللي ول او څلور زمن جهاد ته تللي ول دیم پکې تلل دی په پخه ګوډه مو سپینګرې مو نور زمن ورته لې ته جهاد ته مزه که مونږ بس یو ته کور ته پاتې سه نو دی رسول الله سلام ته ورغی وی زمن می ماته وی چې ته جهاد ته مزه او مونږ بزو نو زه خامہ خازم ته می زمن رضا کوي چې هغه باید ما پریږدي بیا دی رسول الله ورته ویلې چې مزه ته خو سپینګرې وی نه خامہ خازم اعرج په پخه باندې ګډو بیا چې کله جهاد ته راغی هغه شهید دی طالبانو چې د عبدالله ابن الحرام سره د جابر ابن عبدالله پلار سره یو قبر کې دفن کړیو بیا دو نیم کاله او شپږ میاشتې دوه وارې د دوی قبرونه رالوت سول بیا یې هم وینې د بدن نه څڅېدلې هغه صحابه ول چې ټول د تاریخ علما وایي چې شهیدان نه خرابیږي دغه دوه مثال کې ذکر کوي عبدالله ابن الحرام والد جابر ابن عبدالله او دغه عمرو ابن جموح ام اتخذوا آلهة ایانی ولی دوی خدایان من الارض دم زکنا هم ينشرونا چې دوی رازوندی کوي مړی نیسی رازوندی کولی ځکه دوی د خپل ځان دفاع نسی کولی نو دوی به بل چاته څنګه شی ورکی طالبانو د ملایکو په اړه باندې ما تاسې ته مخکې و خبر کړې وه نو هغه خو زه تاسې ته بس ته بیا یاره ورځ سړی څه کوي چې ته کراروي هر موضوع چې دنیا کې انشاءالله ستا عاجز سره په مسله یو کتاب ستا د ملایکو په مسئله باندې دنیا کې ښه کتاب سیوتی جوړ کړی ده تزیین الارائق نه الحبائق فی اخبار الملائق دا طالبانو دنیا کې تر دې نه ښه کتاب بل د ملایکو په اړه باندې انشاءالله نسته ده الحبائق فی اخبار الملائق د امام سیوتی کتاب ده چې د ملایکو په اړه یې جوړ کړی ده او ډېرې مسائل د ملایکو په دې کتاب کې حل دي کچیر ته طالبانو بیا د ملای زکه نن دلته د موږ نور تفصیلونه وګدل او بیا د جمعې مونځ راځي نو بیا انشاء الله بل چیرته درته کوم خو دومره به درته ووایم طالبانو ښه کتاب ده او ډېر ښه جوابونه کوي حدیثو کتابونو کې راځي وی دومره غټې ملایکې ستا چې افق یې بند کړي دي نیمایي افق یې بند کړی ډېرې غټې غټې ملایکې دي نو علما حدیث کې راځي کله چې چیرته قرآن ویل کیږي هلته ملایکې راکته کیږي نو دا دومره غټې ملایکې چې ښه طالبانو د جومات ته راننوځي خو یوه دانه ایله دلته جایسي دا نورې بیا څنګه راننوځي نو طالبانو د دې جواب سیوتی دې کتاب کې کړی ملایکې نور دي دومره غټ برق راوړه چې دا ټول کلی رڼا کولی سي خو هغه برق دې جومات ته راوړه جاییږي که نه جاییږي دومره بل غټ برق راوړه چې دا نیمایي لس دومره نور برقونه راوړه چې دا کلی رڼا کوي سي هغه هم په دې جماعت کې جاییږي یو د بل مزاحمه کوي بل راوړه او بل راوړه نیمایي کلی او د دې کلي نه دا ټول کابل
دلته راوړ جیږي کنه یو د بل مزاحمه خونه کی نو ملایکی نور دی چې څومره غټی وی دلته جیږي زکه غ نورانی نور ده یو نورانی مخلوق ده چې امام سیوطی صاحب الحبائق فی اخبار الملائک په دې کتاب کې طالبانو په دې باندې ښه مفصل بحث کړی ده همدغه جواب یې هلته کړی او د ملائکو په اړه باندې بیا ډیر ښه بحث کوي حتی د سیوطی رایه خدا ده هغه وایي چې نبی علیه السلام ملائکو تم رسول ده نبی علیه السلام ملائکو تم رسول ده طالبانو نبی علیه السلام خو انسانانو ته رسول ده او پیریانو ته رسول ده بیا بعض علما وایي چې نه انبیاو تم رسول ده لتؤمنن به التعظیم والمنه لتؤمنن به ولتنصرن امام سبکی کتاب جوړ کړی التعظیم والمنه لتؤمنن به ولتنصرن ده انبیاو نبیم ده دا د سبکی رایه ده امام سبکی وایي نبی علیه السلام چې ده دا د انبیاو نبیوم ده د ټول انبیا د ده په دین مکلف دي ځکه قرآن وایي که نبی علیه السلام راغلی تؤمنن به ولتنصرن د دې آیات نه استدلال کوي امام سبکی د سیوطی رایم په خصائص الکبرا کې د امام سبکی رایه ده ملائکو تم را لېږل سوی رسول الله ده سیوطی بیا کتاب جوړ کړی تزیین الارائق فی ارسال النبی الی الملائک نبی علیه السلام د ملائکو نبیوم د دویم مکلفی دی ملائکې نو دام د نبی علیه السلام هغه دي چې ورته وایي مکلفی دی نبی علیه السلام دوی تم را لېږل سوی عبدالوهاب شعرانی خو لږ وړاندې نور هم بیا تللی عبدالوهاب شعرانی وایي وی نبی علیه السلام د ټولو تیګو د بوټو د حیواناتو د دې ټولو نبی ده تنا د انسانانو نبی نه تیګې څومره چې په دنیا کې دي د دې ټولو نبی ده دوی طالبانو بیخي ډېر وړاندې تللی ده لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا لو كان كچير وي فيهما پدمزك واسمانو نوكي آلهة وي إلا الله بغير دلانا لفسدتا نفساد برغليو طالبانو داغه یو هغه د چې دې ته مونږ برهان د تمانع وایو مونږ په شرعقایدو شرعقاید کې دلته یو برهان ذکر کوو چې ورته برهان تمانع وایو نو طالبانو دغه مشهور ده د الله د وحدانیت لپاره دا یو دلیل ده لو کان فیهما خو طالبانو علامه ابن تیمیه او علامه عبدالعز الدمشقی عبدالعز الدمشقی الحنفی شرع عقید الطحاویه کې لیکلي وی دا آیات څه ده دا د هغه لپاره دلیل نسی کېدلی ځکه طالبانو دوه توحید دي یو توحید د ربوبیت ته یو توحید د الوهیت ته توحید د ربوبیت او توحید د خالقیت امر توایی یو توحید د عبودیت او توحید د ربوبیت او د خالقیت د الوهیت او د عبودیت دوه توحید دي طالبانو توحید د ربوبیت دی تویل کیږي چې الله ته یو بلې په پیدایښت د دنیا کې دې ته توحید د ربوبیت وی چې الله یو بلې په پیدا کولو د دنیا کې دې ته وی طالبانو توحید د چا توحید د عبودیت دې ته وایي او بل تر طالبانو توحید د عبودیت ته توحید د عبودیت دې ته وی چې الله یو شمیره په عبادت کې د یو الله عبادتو کې د بل عبادتونه کې نو طالبانو ابن تیمیه کا خبر کوي او سرا شرع عقیده طحاویه کې التوی وی دا رسولان چې الله را غلی را لګری خصوصا رسول الله د کم توحید دی پاره د ربوبیت ته پاره که د عبودیت ته پاره د ربوبیت ته پاره نه دی را لګری طالبانو د عبودیت ته پاره را لګری زکه نبی رسول الله خپل قران کې وی ولا ان سالتهم الله وی ولا ان سالتهم کته د مکی د مشرکانو نه پښتنه وکي من خلق السماوات والارض ليقولن الله طيب هو يم زکه واسمان الله پیدا کړی ګوري طالبانو مشرکانو د مکی هم دغه ویلې چې زکه واسمان الله پیدا کړی نو توحید د ربوبیت کې اختلاف نشته ټول وایي چې توحید د ربوبیت دنیا چې پیدا کړی او مخلوق پیدا کړی الله پیدا کړی لا ان سالتهم من خلق السماوات والارض لا يقولن الله نو توحید در ربوبیت کې اختلاف نسته چې اختلاف نسته ولی انبیا الله پاک ورته را لیږي نو الله چې را لیږلی دي
ا د توحید د عبودیت ته پاره را لګلی نو چې توحید د عبودیت ته پاره را ولېګل نو انبیا ور لګل توحید د عبودیت ته پاره دینو دی آیات کې وی بیخی دی ته اشاره ده چې برهان تمانو کې ځکه برهان قران الله د توحید د عبودیت ته پاره نازل کړه توحید د ربوبیت ته پاره د عبودیت ته پاره نو کدا آیات نته اثبات د برهان تمانو کوي نو برهان تمانو باندې خو اثبات د چا کیږي د ربوبیت اور ربوبیت کی خود سوک اختلاف نہ لری اللہ وی قرآن کے لئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقونو ابن اللہ طالبانو کم تحقیق چی ابن تیمیہ و علامہ بالعز کڑی خ تحقیق دا طالبانو خیر دا کبی آئی من منو کئی نمنو تحقیق خوندور تحقیق دا قرآن دا کم توحید دی پارا لے گل سوی دا عبودیت کا دا ربوبیت دا عبودیت نو بیا سنگ تا دا آیات نے استدلال دا ربوبیت دی پارا کئی چی طور تا برہان دا تمانو وائی اللہ اعلم اتی خو بیا پی پوی کنه لو کان فیهما آلهۃ کچرت وای پم زکو اسمان کی آلهہ الا اللہ لفسدتا فسبحان اللہ رب العرش عما یصفون فسبحان اللہ پاکید اللہ لرا چرب د عرش دا عما یصفون عما لغشن یصفون چی دوی موصوب کوی اللہ لا یسألو پختن نکی گی دی اللہ نا عما پا بارد غشی کی افعلو چی کوئی وهم یسألون وهم دوی چی دی یسألون دو دوی نبا پختن کی گی اللہ چی کم کارو نکی دی غین پختن نکی گی او بندگان چی کم کارو نکی دی غین پختن کی گی اس طلبانو مسئلہ دل تدادا افعال دی اللہ تعالی معلل بالاغراض دی او کنه دی طالبانو یو علت تا یو غراز دا علت دی تا ویل کیگی یو غراز دا یو حکمت تا غراز دی تا ویل کیگی طالبانو غراز چه دا اغی فائده دی چا دی پاروی دا فائل دی پاروی او حکمت دی تا وای چه دا اغی فائده مفعول دی پاروی طالبانو چې الله پاک دنیا کې غنم پیدا کړی الله ته فائدہ ده کوم حکمت څوک غرض دې ته حکمت وایي ځکه موږ مفعولان یو الله فاعل ده او که فائدہ چاته وي یو سړی ځان ته کور جوړی اوم ډیر نرم دلته طالبانو فائدہ چاته وي سړی خپل ځان ته کور جوړی فائدہ بل چاته ده که د خپل فاعل ته ده نو دې ته وایي طالبانو غرض نو فرق بین الغرض او فرق په مابین د حکمت کې داره د حکمت فائدہ مفعول ته وی او د غرض فائدہ چاته وی اوس مسأله دلته داده افعال د الله تعالی معلل بالاغراض دی کنه وای بچ الله دا کار د چری پر اسمان تعالی شین رنگ چیشته ور کړی الله پاک ولی انسان ته دوسترګي ور کړی الله پاک ولی انسان ته ګوتی ور کړی الله پاک مثلا دا سپوږمۍ چیشته پیدا کړي د دې لپاره غرض لټول څه غرض یې پکې ده نو دغه غرض او حکمت دلته طالبانو خلق تعبیر کوي افعال د الله تعالی معلل بالاغراض دی او کنه دی نو دلته دا شاعر او رایا دادا اشعریان وایي افعال د الله تعالی معلل بالاغراض ندی نہ معلل بالاغراض یو نہ معلل بالحکم دی نہ بغرض ورته بیانوی یو نہ بحکمت ورته بیانوی یعنی ټول دا سینه چی ناروا ده معنا دا ضرور نه چې اری یو ته بحکمت او غرض پیدا کوي بیا دا شاعر او رایا ده امام فخر الدین رازی اشعری ده د عقیده په لحاظ باندې اپا تفسیری کبیر کی دری ری پار عقلی دیر دلائل ذکر کی اگا عقلی دلائل یہ طالبانو دادی یو لعقلی دلائلو نا دی وائی کچیر تا وی تاس علتو نا ولتا وی نو بیا با علت لرم علت لتا وی بیا با علت لرم علت لتا وی حلو مجرن تسلسل براسی او تسلسل خو طالبانو اباطل لا چنگا مثلا تو آئی اللہ چیشته دا کار دسی کړای نو ته به غیته علت لټوي غرض به لټوي نو بیا هغه غرض ته بم غرض لټوي دا غرض یې کچیشته دا
هغه کوم غرض علت هغې ته به هم علت لټوې حلو مجرن. بیا تسلسل راځي. امام رازی وایي نو امام رازی وایي دا شاعره و رایه داره چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم ندی. او تاسو ته خو طالبانو معلومه ده چې تسلسل باطل ده په سلم کې په برهان تضعیف باندې، په شر المقاصد کې په برهان تطبیق باندې، او په میبزی کې په برهان سلمی باندې. په یاد به موی طالبانو کنه میبزی کې برهان سلمی ورته وی او برهان ده سلم زینې ته وی برهان سلمی داسې او نقشه یې ورکړې پرې تسلسل باطلی. سلم کې په برهان تضعیف باندې او په شر المقاصد کې په برهان تطبیق باندې هلته تسلسل باطلوي. نو تسلسل باطل سو، نو چې تسلسل باطل سو طالبانو نو افعال د الله تعالی معلل بلا ای کته ورته ذکر کی سیدا اما ټولو دپاره خامخا غرض او خامخا حکمت دا شاعره و رایه داده نه دی معلل. دسې نه یي چې زړه کې مو سوال پیدا سي چې مئ بزینه د نقل وکړه او برهان سلمی څه مطلب یې ده د برهان سلمی درته به یې ووایم طالبانو، ځکه طالبان خو هم ډېر زوی مړي وي. بیا طالبانو برهان سلمی داسې کوي دوی د یو نقطې نه دوه خطونه پرځي، د یو نقطې نه دوه خطه. مثلا دلته یوه نقطه پارس کا خط تر نه پارس، یو خط داسې وباسه یو داسې بیا یې. مثلا دغه نقطه پارس کوي د دې نقطې نه یو خط داسې روان کا یو خط داسې روان کا. خدا خط دې چې بوت دلته یو خط بیا له دیجې نه دیجې ته بیایا، بیا چې دا وړاندې لاړه بیا یو خط له هغې نه غجې ته بوزه، بیا یې همداسې بیایا، دا هم غیر متناهي بیایا. خو چې څومره مزل دوی کوو بیا له غجې نه یو خط هلته بیایا همداسې زازه. زه استانه پښتنه کوم دا دواړه غیر متناهي لاړل. دا چې غیر متناهي لاړل خو استانه زه پښتنه کوم هغه دوه خطونه چې په مابین د دې دواړو کې دي متناهي دي که غیر متناهي؟ متناهي دي. ځکه متناهي هغه ته وایي چې هغه تقف عند حدین دي. نو د دې په مابین کې چې کوم خط ته هغه هلته هم حد لري، دا هلته هم حد لري، تقف عند حدین ده. نو چې حد یې پیدا کړ نو چې دا متناهي سو نو هغه دوه خطونه چې موږ هغه چې غیر متناهي تا پرس کړی و چې غیر متناهي تلو تر غیر متناهي پورې بیا درنه پوښتنه کوم په مابین کې کوم خط چې تللی متناهي ده که غیر متناهي؟ که وایې چې غیر متناهي ده لیونتوب دی ده، او که وایې متناهي ده نو بیا درته وایمه چې دا متناهي سو نو موقف تر متناهي پورې متناهي یا بله متناهي سو بس تسلسل باطل سو طالبانو. او برهان تضعیف، برهان تضعیف سلم کې ده، سلم کې برهان تضعیف دی ته وایي یو شروع کا له دې چې نه دوه خطونه شروع کا، دوه حسابه شروع کا، یو له دوو نه شروع کا، یو له یوه نه شروع کا. ځان ځا پسې حلو مجرن یو شروع کا طالبانو له یوه نه ځان ځا ځه تر میلیونونو غیر میلیونونو همداسې ځه تر غیر متناهي پورې. بل حساب شروع کا له دوو نه، دا دوو نه چې شروع کې دم تر غیر متناهي بوزه. زه استانه پښتنه کوم دغه حساب چې له دوو نه شروع ده دا غټ ده که هغه حساب چې له هغه نه شروع ده څه ورته وایي؟ د دوو نه شروع ده هغه غټ ده. کم یو غټ ده؟ که وایې چې دواړه غیر، که وایې چې دا دوو نه شروع ده دا وړکۍ ده یو نه چې شروع ده، نو کوم شی چې طالبانو په نسبت سره بل ته وړکۍ دا متناهي که غیر متناهي؟ موږ خو پرس کړي ول غیر متناهي. خو اوس پوښتنه در نه کوم که دا یو لا بل نه غټ سي په د یو باندې خو متناهي سو. نو چې متناهي سو نو تسلسل باطل سو طالبانو، دې ته برهان تضعیف وي. بیا همدغه طالبانو برهان تطبیق عین برهان تضعیف ته دوی په حسابونو کې راوړی غي په جملو کې راوړي شر مقاصد و شر المقاصد کې تبتزانی. او د ماتوریدیانو رایه داده ماتوریدیان وي او معتزله وي او علامه ابن القیم وایي وي افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دی. حکمت به ورته ذکر کوي لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. دا طالبانو دا غرایت دا دی څه ورته وایي د ماتوریدیانو تبتزانی شر المقاصد کې لیکلي او د معتزله و رای شهاب الدین آلوسی روح المعانی کې هم لیکلي دي. د دوی رایه دا ده ماتوریدیانو افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دی او افعال دی الله تعالی. نو اوس طالبانو علامه ابن القیم هم بیا طالبانو موږ ماتوریدیه او سره ده. علامه ابن القیم یو کتاب جوړ کړی شفاء العلیل، ډېر ښه کتاب ده. په دې کتاب کې دی دلایل د دې لپاره راوړي چې افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض دی. په دې باندې تحقیق کوي علامه ابن القیم.
طالبانو د من د فقه حنفی یاد چلور مذاهب و احکام څه غرضونه دي پکې په دنیا کې ښه کتاب چې چاپه مسئله جوړ کړی احمد علی الجرجاوی حکمت التشریع و فلسفته یعنی د الله په احکامو کې مثلا طالبانو کې مثال راوړي ډیر بحث د پکې ښه کتاب دنیا کې دا رکه طالبانو پیدا یې کوي یعنی د یو شي حکمت اوس مثلا استمنابلیت په اسلام کې روا ده که ناروا دې ته طالبانو جلد العمیره وایو استمنابلیت اسلام کې څنګه ده حرام ده که روا ده که ناروا اسلام کې دا ناروا ده څه حکمت ده پکې چې ناروا ده دا حکمت چې شی ده پکې حکمت پکې دا ده طالبانو علما وایي چې څوک استمنابلیت وکړي یو وارې لکه دولس وارې چې د خپلې ښځې سره جمع کړي وي دومره سړي ته تاوان کوي یو سړی به نر به کم یوي چې سړی دولس وارې خپلې ښځې سره جمع وکړي نیسي کولی نو دا یو وار استمنابلیت سړي صحت ته دومره تاوان کوي نو سړی ډیر کرته په عصابي مرضونو باندې اخته کوي نو طالبانو الحذر ثم الحذر اتقو منه نو دا طالبانو ډیر زیات مضر ده د انسان صحت دپاره اکثر عصابي مرضونه او د معدې تکلیف طالبانو ټول د دې نه پیدا کیږي ځوانان اکثره د معدې په تکلیف اختهوي او اعصابو کې ګډوبډ وي نو ټول طالبانو دغه علت ده ځکه دا معامله کول د سړي معدې ته ډیر تاوان کوي که خپلې ښځې سره یې کوي ډیر د معدې باندې بوج راولي معده بیا سم هضم نه کوي نو دا اوس حکمت څو که نه دغسې دې کتاب کې د الله د حکمونو دپاره حکمتونه ذکر کوي حکمت التشریع و فلسفته احمد علی الجرجاوی نو یو ورځ طالبانو یو غیر مقلد سره روانو نو ما ورنه پوښتنه وکړه میلدارې څه دپاره وایي مولانا صاحب محترمه وایي پیژندلې مې نه وایي مولانا صاحب محترمه د دې دپاره وایي د الله دین چې ده داسې زر زر غږېده وایي د الله دین چې ده نو دې دپاره حکمتونه سړی وایي نه ذکر کوي د الله په دین کې حکمتونه نه وي ما ورته ویلې دی خو وهابي و ابن القیم و ابن تیمیه ته ډېر احترام درلود ما ورته ویلې محترمه علامه ابن القیم کتاب شفاء العلیل دې کتلی یو دم داسې چک غوندې سوچي دی څنګه ابن القیم پیژني ما ورته ویلې د ابن القیم شفاء العلیل دې کتلی وایي واو ډېر ښه کتاب ده مل ته خو ما لږ خبرې ته پرېږدم ویل سل دلایل د دې دپاره وایي چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض و بالحکم دي ته ولې وایې چې حکمتونه سړی د الله په دین کې نه لټي الله چې کوم شیان پیدا کړي حکمتونه نشته ما ورته ویلې ته خو بیا نو اشعري سولې تاسې خو د شاعرو سره ډېره ورانه سوله تاسې دا د ابن القیم رایه درته یادوم ابن القیم داسې وایي مل ابن القیم رایه دا دی وي شفاء العلیل کې نو طالبانو یې لا پوه سو چې دا خو ملا ده.